بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ ستاسو د نن ورځې درس په ریفرنس ټاپ کې هغه انډیکس ده، ورسره ټیبل آف اتھارټیز. لومړی انډیکس ته راځو. د انډیکس په مرسته سره تاسو کولی شئ چې په کتاب کې ټول سخت کمپلیکس لغاتونه هغه انتخاب کوئ، اډې کوئ، په آخر کې له هغه یو ویکابلري یا هم یو لیست تاسو جوړ کوئ یا هم کریټ کړئ. زه د سا کې لیکل کوم، 100 پاراګرافه لیکل ما وکړه، کنټرول ای کنټرول جی جسټیفای مې هم کړه. اوس راځم زه لوستل کوم، یا هم کتاب ما لیکلی دی، زه غواړم ټول هغه سخت او کمپلیکس لغات چې پر د کتاب کې شتون لري هغه زه په نښه کړم، پر آخر کې له هغه یو لیست یا یو ویکابلري جوړه کړم. نو د دې لپاره به تاسو لاړ شئ مارک انټري باندې به کلیک کوئ، بعد له هغه تاسو راځئ لغت انتخاب کوئ، ډبل کلیک لغت انتخاب شو، په دې ساحه کې یوازې یو کلیک تر سره کوئ او دا مارک، ډبل کلیک یوازې یو کلیک مارک، ډبل کلیک یوازې یو کلیک دې ساحه کې مارک. ضرورت کاپی او پیسټ ټو کټ ته نشته، یوازې لغت باندې ډبل کلیک، پر دې ساحه کې یوازې یو کلیک، دا به مارک کوي. څه سخت لغاتونه چې به تاسو ټول انتخاب کوئ او پر دې ساحه کې به تاسو هغه مارک کوئ. زه راځم یو څه به مارک کو پکې، بلې صفحې ته به راشم، دا مې مارک، دغه هم مارک کوم، مارک مثلا دغه لغت مې هم مارک کو، یو څه به مارک تر څو لیست مو پرې راډک شي. بس جست دا تاسو کلوز کړئ. چې کله مو کلوز کړئ، اوس تاسو غواړئ چې د دې څخه یو لیست کریټ کړئ، هغه لغاتونه چې تا په مارک انټري کې اډ کړي دي. چې هر چېرته لیست جوړول غواړئ هلته کلیک وکړه، انزرټ انډیکس له راشه او دا تاسو اوکې کوئ. تاسو به وګورئ چې ټول لغاتونه به راشي. دغه کوم نښې چې دي دا په هوم ټب کې ویلي دي، دا تاسو غیر فعال کړئ، هغه له دشوار لغت سره د صفحې نمبر اټومیټیکلي راغلی. راځو بیا انزرټ انډیکس ته، او دا پیره ورته یم چې انزرټ یې کړه، مګر دا فنټ یې تغییر کړه، دغه حالت ته یې تبدیل کړه، دا زه وکې کوم ویم او ریپلیس یې کړه. نو تاسو ګورئ هغه لغاتونه چې په ای شروع کېږي هغه دا یو دي، هغه لغات چې مثلا ایس په شروع کې راځي دا یو دي، ټي په شروع کې راځي دا یو دي. لکه څنګه چې ستاسو د مکتب په کتابو کې دي پښتو او دري، هغه لغاتونه چې په الف شروع کېږي په بي شروع کېږي، نو دغه رقم ترتیب یې ورته دلته هم برابر کړه. تاسو ګورئ ای کې دغه لغاتونه دي، ډي کې دا لغاتونه دي، ډبلیو کې دغه لغت ده. ستا مثلا یو لغت په کار ده چې هغه په اس شروع کېږي، ته راځې اس خانې ته په اسانۍ سره یې پیدا کولی شي. او په اپډیټ انډیکس خو پوهېږي که نه، نو زړه مسله ده. لیست د جوړېدو وروسته مې پکې بل لغت واخیست او دلته ما مارک کړ، نو زه به راشم دا به ورله داسې انتخاب کړم، او بعد له هغه څخه به زه په اپډیټ انډیکس سره کلیک تر سره کوم او هغه لغت به پکې راشي. ټیبل آف اتھارټیز له راځو. د ټیبل آف اتھارټیز په مرسته سره تاسو کولی شئ د عنوانونو یو فهرست جوړ کړئ. ټیبل آف کنټینټ په مرسته موږ فهرست جوړو، خو فرق یې شته. فرق یې دا ده په ټیبل آف کنټینټ کې به موږ عنوان ته څه شی ورکوو؟ هیډینګ. په دې کې ضرورت هیډینګ نه نشته. په ټیبل آف کنټینټ کې د عنوانونو ترمنځ رابطه وه چې کلیک دې پرې کوو عنوان ته وړلې، د کیا کار نشته. دلته موږ کولی شو کټګوریک جوړه کړو. په ټیبل آف کنټینټ کې کټګورۍ نه جوړېږي. مثال پر توګه زه پر دې ساحه کې د ننګرهار او د کابل د ولسوالیانو په اړه یو څه معلومات لیکم چې مثلا د ننګرهار یو ولسوالي ده کامه، لیکل مې تر سره کړه. بل ولسوالي ده روداد په نامه سره، درینور. مزینه ښه، د ننګرهار ولسوالیانې مې ولیکلې. اوس راځم د لغمان ولسوالي لیکم. مثلا د لغمان یو ولسوالي ده د علیشنګ په نامه سره، بل ولسوالي ده د الینګار په نامه سره، بل پکې ده د چهارباغ په نامه، چهارباغ پکې شته، بس نه کوم دا. دیزی کې ما د ننګرهار د ولسوالیانو او د لغمان د ولسوالیانو په اړه یو څه معلومات ولیکل. زه اوس غواړم د دو څخه د عنوانونو یو فهرست کریټ کړم، په دغه ترتیب یې کریټ کړم
چې هغلته په عنوانونو فهرست کې 2 کټګوري، یو د ننګرهار په نامه او بل کټګوري چې د ما سره د لغمان په نامه وي. ننګرهار کټګوري کې د ننګرهار ولسوالۍ ني او د لغمان کټګوري کې د لغمان ولسوالۍ ني. نو تاسو به راشئ مارک سایټیشن لا، او په مارک سایټیشن کې به تاسو داسې کې وګورئ ځینې کټګورۍ نشته، که دې خوښ یې واخله، که دې نه خوښ. ګوره د لغمان په نامه ما تېر کلاس ته جوړه کړې ده، د ننګرهار په نامه مې هم جوړه کړې ده. که چېرې دې ځای کې نه اوسي نو ته به څه وکړې، را به شي کټګوري ته او دې ځای کې دا خالي عدد موږ لرو او که نه لرو دا هم واخله، دې ځای کې بدل کړه او دا ریپلیس کړه، اوکې کړه، نو یو کټګوري به کریټ شي. مثلا کونړ زه بدلوم په بلخ باندې یا هم لوګر باندې به بدل کړي، یا هم ریپلیس لوګر باندې تبدیل شو. دا زه اوکې کوم، اوس به کونړ دلته نه اوسي، لوګر به اوسي. نو لومړی به ته ځان له کټګوري جوړه کړې، بعد له هغه به ته راشي کټګوري به انتخاب کړې. لومړی ما سره د ننګرهار ولسوالي ده که د لغمان ده، د ننګرهار ده انتخاب کا. داسې کې یوازې یو کلیک تر سره کړه لکه څنګه به چې په مارک انټري کې کوو، بعد له هغه به ورته کټګوري انتخاب کړي. ننګرهار کټګوري ده، دا به ته مارک کړي. راځه لاندې رودات انتخاب کلیک، د ننګرهار په کټګورۍ کې مارک. دره نور انتخاب، داسې کې یوازې یو کلیک، د ننګرهار په کټګورۍ کې دا هم مارک شو. مزینه انتخاب، داسې کې کلیک، د ننګرهار کټګورۍ کې مارک شو. خوږیاڼي ننګرهار کټګوري کې دا هم مارک شو. د ننګرهار په اړه چې څه ولسوالۍ دي اوس د لغمان راورسېده انتخاب، داسې کې کلیک، کټګوري بدله لغمان، دا به تاسو مارک. بعد له هغه څخه را به شئ، دا به ټول واخلئ، په دغه ترتیب سره به مارک کوئ. ورپسې چارباغ هم زه انتخابوم، داسې کې کلیک، دا مې مارک کړم او نور څه نشته، بس جست دا کلوز کوئ. غواړئ فهرست کریټ کړئ، لیست جوړ کړئ، هر ځای کې چې غواړئ هغه ځای کې کلیک تر سره کړئ. انسرټ ټیبل اف اتھارټیز، دا به تاسو وکړئ او فهرست به کریټ شي. دا د ننګرهار ولسوالۍ نه او دا ورسره د لغمان ولسوالۍ نه، هر عنوان سره د صفحې نمبر، دغه کوم نښې چې دي دا پاراګراف مارکس دي یا هم شو هایډ کریکټر دي، دا به واخلئ تاسو به بیرته غیر فعال کې اټومیټیکلي تاسو ته به فهرست کریټ شي. دا په ریفرنس ټاب کې انډیکس ورسره ټیبل اف اتھارټیز